شروع کوم په نوم د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکی او مهربانه ذات دی. قدرمندو کتونکو اوریدونکو یو وارې بیا محمد صدیق همراز په خپل همراز پوډکاسټ کې تاسو سره نیغ په نیغه مخاطب دی. نن را سره په همراز پوډکاسټ کې یو داسې شخصیت موجود دی چې الله تعالی ول د خطابت په دنیا کې ډېر لوی حلاوت، بلاغت، فصاحت او د هغوی کې د کمال ندرت او د فکر قدرت ورکړی دی. د ختم نبوت د میدان کې الله تعالی ته ډېر لوی کار اخلي او لګیا دی دغه خپلې هلې ځلې ولس ته په ګوته کوي او څرګنده کوي. نو تاسو ته به اندازه شوي چې زه تذکره کوم د ډېر محترم خطیب اسلام حضرت مولانا قاری اکرام الحق صاحب دامت برکاتهم العالیه. حضرت د ټول نه لاول خو تاسو ته په همراز پوډکاسټ کې هرکلی ویم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو. خوشحاله شوم حضرت چې تاسو سره ناستې مو که په لاس باندې راغله او بیا مو تحیات شاکر یم چې په دومره لنډ تنګ وخت کې مو راله وخت راکړو د خپل قیمتي او څو قیمتي لمحې د همراز پوډکاسټ په نوم کې. د روایتو مطابق په حضرت زما ډومبې پوښتنه دا وي چې قاري صاحب محترم په کومه خوره باندې او په کوم سن کې را پیدا شو او ابتدایي عصري تعلیمي کوم ځای نه وکړو تر کومه حده پورې؟ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. اول خو به زه شکریا ادا کوم چې ما غوندې ملنګ او غریب ملنګ تاسو هغې له دومره په مینه باندې دعوت څو وارې تاسو موږ سره رابطه وه، خو د ټایم تاسو ته اندازه ده د هغه ټایم په وجه باندې د کمی په وجه باندې اکثر به زموږ ستاسو پروګرام مس شو. بیا نن ما ډېر په کلکه اراده باندې ما ویلو چې انشاءالله نن به حاضري ضرور کوم او ما ستاسو مینه محبت چې کتل نو د هغې په وجه باندې دې ځای حاضري کړې ده. دویمه خبره دا تاسو سوال وکړو چې کم سن کې پیدا شوی نو 5/1/1972 کې په زیده کلي کې ضلع صوابۍ کې هغه وخت دا ضلع مردانو په هغې کې حضرت مولانا قاری محمد صابر رحمه الله تعالی د هغه زوی یم، د هغه په کور کې پیدا شوم او بیا ابتدایي تعلیم چې و نو خو د کلو ژوند و هغه زمانه کې دا دومره فیسیلیټیز نو نو موږ کلي کې ما په خپل کلي کې تر 8مه پورې د سکول تعلیم کوم ته چې عصري علوم ویلی شي هغه حاصل کړو او هغې سره سره مې په خپل جومات کې والد صاحب به زموږ له استاد ساتلو نو مونږه څه سپارې قرآن کریم هلته یاد کړو. د 8م یعنی د میډل نه بعد والد صاحب بیا د مفتی محمد فرید رحمه الله تعالی په وساطت سره دارالعلوم حقانیه ته راولېږلو. نو دارالحفظ د دارالعلوم حقانیه کې ړومبنی استاذم قاری عبدالغفار صاحب چې د مانسیرې و، بیا دویم استاذم قاری محمد عمر علي صاحب چې د تحسین القرآن محتمم د دې وخت کې د دونم قرآن کریم یادم کړو، بیا تجوید هم ته نه وکړو، څه تجوید هم والد صاحب نه وکړو څه دینه او لږ دور مې ارټ حافظ صاحب به ورته وی شاه منصور کې لږ دور هغه سره هم کړو. بیا اولا کې داخله واغسته په امدادیه کې په 1989 کې نو جامع امدادیه فیصل آباد کې اولا ثانیه وویله. بیا ثالثه کې دارالعلوم حقانیه ته راغلو، دارالعلوم حقانیه نه بیا بنول ټاون شاخ سراب ګوټ ته رابعه خامسه هلته وویله. بیا سادسه له بیا جامع امدادیه ته راغلو، بیا د جامع امدادیه نه دوره حدیث او موقوف علیه له دارالعلوم حقانیه ته او په دارالعلوم حقانیه کې مفتی محمد فرید رحمه الله، شیخ مغفر الله رحمه الله، دیر بابا جی او دا ټول استادان تقریبا حافظ شوکت علی صاحب، مولانا غلام قادر صاحب، مولانا عبدالقیوم حقانی صاحب، مولانا ابراهیم فانی صاحب، دا ټول استادانو، مفتی غلام الرحمن صاحب او مفتی سیف الله صاحب او فضل الهی بابا جی د ټولو نم سبقونه هغه زمانه کې وویل. او بیا د دارالعلوم حقانی نه 1996 کې فراغت دوره حدیث شوی، اگر چې په 2007 کې دارالعلوم دیوبند تم تللی وم نو لږ ډېر سبقونو د هغې کې م راته الله حصه راکړې وه او بیا په 2018 کې بخارا سمرقند تم تللی یم، ترمذ تم تللی یم. خو هغه سبقونه مې ځکه نه ویلي چې استادانو په سر ټوپی نه وه او ټای یې مچولی وه، کلین شوي م او ټای او پینټ شرټ هر څه وو، هغې په وجه ملته بیا سبق ونه وی. صحیح حضرت کله چې یو عالم چې کوم دی فراغت وشي فاضل نو د هغه دا خوښ شي چې یاره ماته په یو ښه ځای کې درس او تدریس میلو شي او ظاهره خبره کله چې یو عالم درس کوي او درس سره وابسته نو د هغه علم نه چې کوم دی فایده هم ډېره خورېږي او خپل هم پکې پختګي راځي. نو د درس او تدریس هم چې کوم دی بیا باقاعده آغاز وکړو یا درس او تدریس مصروفیات هم شته که نشته؟ فراغت پسې متصل خو زه اول لاړم شیخ سرفراز خان صفدر رحمه الله نه مې دورې تفسیر وکړو. نو بیا چې راغلم د فراغت نه مخکې تقریبا 6 میاشتې مخکې
جامعه رشیدیه ټنډکوی ثوابه د هغې محتمم مولانا حسین احمد صاحب او شیخ الحدیث مولانا عطاالرحمن صاحب دا مونږ سره راغلل. نو هغې ما ته دا ووایي چې مونږ درخواست دا ږدو چې تاسو مونږ سره تدریس کوئ. ما ورته وویل میټریک د وی که څه شرایط یې هغه ووایي. نو ما ورته وویل زما ړومبنی شرط به دی زه به تنخوا نه هلم، په خپله خرچه به زم راځم، ځکه هغې ته به اوس د اواز رسي او ژوندي دي، الله دې ژوندي لري. نو ما هلته 3.5 کاله تدریس کړو او الحمدلله فی سبیل الله مې کړو. ماشاءالله. بیا ما تدریس خپله مدرسه کې چالو کړو. هلته ما جلالین پورې پړهایي کوله او بیا په دغه کې په 2001 کې ما خپلې مدرسې جامعه الصوفي بنیاد کېښود او والد صاحب مې ورته دا نوم کېښودو. نو بیا هلته زما تدریس چالو، خو د ختم نبوت دا کار چې زیات شو نو بیا مجبوراً اگر چې زه د هغه زمانې نه تر اوسه دوره تفسیر په هر رمضان المبارک کې 40 دن کې پړاوم. اوس مې ورسره ختم نبوت کورس هم چالو کړی دی. اوس ورسره هغه هم د تیر کال نه ختم نبوت کورس هم هغه 35 دن او 35 دن کې هر ورځ شپږ غنټې دا تفسیر د پاره وي. د شیخ سرفراز خان صفدر رحمه الله، شاه منصور بابا جي، ډاګی شیخ صاحب او داسې د احمد علی لاهوري صاحب، چونکې والد صاحب مې د هغې شاګرد و. نو په دغه طرز خپل تفسیر پړاوم اوس هم باقاعده. خو نور تدریس پاتې شو چونکې د ختم نبوت باب کې ټول ملک کې ګرځېدلی وي. اوس تاسو سوال پسې اوس راځم چې تاسو وایئ چې دا هلې ځلې کله نه چالو شوې. دا په 2011 کې مردان کې زما خطابت و، چونکې زما والد صاحب 2004 کې په 19 اپریل د ګل په ورځ باندې وفات شو. هغې چې وفات شو د مردان خلک ما پسې راغلل چې دا باغ جامع مسجد ډېر لوی مرکزي جامع مسجد دی، ستاسو والد صاحب پکې 35 سال خطابت کړو، لہذا تاسو اوس موږ له دغه ځای دپاره راشئ. نو هغه خلک به هم دا آواز اوري. یو خو عمومي خلک یو چا مخکې څه شوشه ولي، یو خو زه هغه خبره کوم چې هغه ان ریکارډ وي او هغه خلک به اوري. نو ما هغې ته هم دا وویم چې ټیک ده زه به مردان ته درشم، نو زه به باغ جامع مسجد ته درځم، خو ګوره په جامع مسجد کې به د هر څیز اختیار زما وي، د بل چا به اختیار نه، لکه زه به د چا تابع نه یم. او الحمدلله هغسې ده. دا 2 کاله وشو. دویم چې زه به تنخوا نه هلم د خپل خطابت، نو هغه ما نه ده اخیستې الحمدلله. تر اوسه پورې ما هغسې چلېږي. 22 سال وشو. او بیا د هغې د ختم نبوت چې په 2011 کې حضرت اقدس شاهین ختم نبوت حضرت مولانا الله وسایه صاحب چې زه د 1989 نه فین وم، موږ به هغه وخت کې چې نامنګر ته راتلو د بیان به ما ډېر غور سره اورېدو، ځکه چې هغه د قادیانیت خلاف یو عجیبه انداز و. دی راغلل او زمونږ حضرت اقدس مولانا مفتی محمد شهاب الدین پوپلزی صاحب مسجد قاسم علی خان والا دی تشریف راوړو. نو ما دی ته وی چې امارت خو زه نه کومه، امارت په دې وجه نه کومه چې لکه به زه به حیثیت کارکن به زه کلکه ملګرتیا کومه، خو زه هغه وخت کې زما ملګري و نو دی زه ټولو مجبوره کړم، او په هغه وخت کې چې و نو ډېر ملګري و زه مجبوره کړم. نو بهرحال ما هغه امارت قبول کړو. بیا د هغه وخت نه تر اوسه پورې د ختم نبوت هغه سلسله اوس خو ټول ملک کې روانه ده. اول زمونږ په ضلعي سطح باندې و تقریبا اوس الحمدلله په ټول وطن کې، بلکې بهر ملکونو کې پکې اکثر بعضې دغه کې ضرورت چې راشي نو هغه کېږي. بهر هم سفر ما ډېرې کړي دي. صحیح.